او زما ټول شپه د ویخي په ماته رښه زما کور والا دنه بار کې دا اسمان ته قتل چې کله به باران ودریږي چې زما د ماته ګوډه جونګړه ودریږي کني بیا زمونږ ډیر بد خالي کتونکو زن خلق بداسي باران د بخښاليږي چې الله په مونږ باندې خسته باران وکړي او زن خلق زما ستاسو په سیمه باندې داسي خلق جون کوي کنه چې هغه کله په اسمان کې لږ ورځ راشي کنه نو هغه د الله نه دغه سوال کوي چې الله باران اونکه الله په مونږ باندې یو څاڅکی باران اونکه کني زمونږ د باران سر بیا ډیر بد حال وي. الله اکبر. کتونکو مونږ تاسو چې کله کور ته راشو کنه د کور مین گیټ بند کو بیا دروازې بندې کو د کمرو او ځان ته ګرم هیټر ولګو په سړځای کې لاندې هغه رونه چې وي هغې ته کپړه هم کېدو مونږ وایي چې هوا پکې یخه رانه شي چې زمونږ سړځي ونه شي. او ځینې خلک کتونکو زما ستاسو په سیمه باندې داسې خلک جون کوي که نه چې هغه هیټر څه کې چې د هغوی په جونګړو کې دننه د بجلی درک هم نه لګي د هغوی په جونګړو کې کتونکو ژوند داسې د سختو سره روانې که نه چې ما تاسو یې سوچ نه شو کولی ما تاسو ته یې پته نه لګي مونږ تاسو ته داسې درد او تکلیف نه خبرېږو هغه ځکه چې ماشاءالله مونږ تاسو نن ژوند دومره د خوشحالۍ تیرو دومره د خوشحالۍ سره زمونږ ستاسو هغه ژوند روانې که نه چې هېڅکله مونږ ته داسې خلکو پته نه لګي. کتونکو راغلی یم ضلع صوابی ده په ضلع صوابی کې یار حسین بازار دی د یار حسین بازار نه مخکې راړو زیم علاقه ده په دغه زیم علاقه کې د یو داسې لالا جان بې وسۍ غریبۍ جونګړې ته راغلی یم چې هغه لالا جان به تاسو ټول د یار حسین خلک پېژنې دا هغه لالا جانو چې کله به د یار حسین بازار ته د وړو ټرک راغی یا به د چاولو ټرک راغی یا به داسې د وزن ټرک راغی هغه به چا تشولې نه شو نو دا لالا جان به لاړو او دی به په هی کې سر یوازې لګیا شو د سار نه تر ماښام به پورې هغه ټرک پرې تش کړو هغه ګټه وټه به وکړو هغه ګټه وټه به خپل کور ته د خپلو بچو له روړه په هغې باندې ژوند روانو. خو کتونکو نن د هغه لالا جان ژوند داسې دی چې د زړه مسله ورته راغلې ده هارټ اټیک ورته شوی دی ډاکټرانو ته د بایپاس اپریشن ویلی دي هغه لالا جان کتونکو د دوو کالو داسې په دې جونګړه کې ژوند کوي او هغه وایي که نه وایي بچیا زما سره دومره پیسې نشته که نه چې زه د ډاکټر تګ لزم او زه کرایه ځان له وکړم نو زه به ځان له اپریشن څه وکړمه زه به ځان له دغه منډې تللې څه وکړم خو بس وي دغه شان دی په کور کې ناست یم دوایي زما نشته په کور کې د روټۍ درک زما نه لګي او دغه زما ژوند دی بچی چې په دې کې ژوند تېروم بیګا باران راغی د هغه باران سره سره زما ډیر بد خالو. نو کتونکو راغلی ما د الله د رضا لپاره راغلی ما د دوی دا حالات روچتو ما تاسو له مخې تقدمه خو دې کې دا څوکې زموږ د ویډیو ګورې دا سره د الله د رضا لپاره مخکې شیر کړي چې د دوی خدمت وشي خصوصا د ضلع صوابی یار حسین خلکو ته دغه درخواست کوم چې دا ستاسو د علاقې هغه بې وس هغه غریب لالا جان دی چې ده ستاسو ډیر خدمت کړی دی نن دا لالا جان ډیر په بد خال دی زموږ ستاسو فرض جوړیږي چې مونږ د دو خدمت وکړو. کتونکو راځم د لالا جان سره خبرې کوم چې لالا مې څه ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لالا جانا ولې ژوند داسې شو لالا؟ نو بس دی نه چې مخکې ډېر غمونه ډېر تکلیفونه راباندې تېر شو خو ښکلې مزدوري مې کوله چا ته مې لاس نه ونیولې او غمونه راباندې داسې راغله چې هغې زه ډېر زیات دغه کړم د ټولې دنیا ته پته ده زما نور خپل خپلوان چې کوم دي ډېر ښه سرمایهدار ښه دغه دي خو لکه یو تکلیف کې ما ته لاس وانه چو نن چې دا دغه زه وکړمه نو ما له به صرف دې له مړینۍ چې زما پسې یو مازدیګر را خلاصي چې تا ولې دا کار وکړو نو تا کار ما د بدې ورځې وکړو چې زه اوس نه مزدوري کولی شم زړه تکلیف مې وي دارې تا دوایانې دا تش ټاپونه وګورئ زما اوس دومره وس نه شته دی چې زه ځان له دا ګولۍ قدر نه راوړم دا تش ټاپونه ما ته پراته دي تش دا دغه دي دا دوایي ده ما سره دې ته وګوره دا چې کله په ما باندې ډېر زړه تکلیف راشي نو باید دا رجبې لاندې کېږدم
او د نشې ګولې واچمو ته شه نور د دوا یې درک نه لګي دا ټول دا ټول اسیډ به پراته دي د کې دا که دا د خوب ګولې او دا کرجه به لاندې نور دا نشته دي چې اوس دا خپل خپلوان ته هم په لکونو روپۍ دي ورسره بارم دي ګاډي هم دي چې راشه مال لګه دوایي روړې زمارې په خدای قسم یې که په دې طرف رام شي ناراجانه دا ولې چې یو انسان په داسې حال شي هغه بې وسه شي د هغه سره په لاس کې پیسې نه نو د هغه نه خپل خپلوان تښتي دا ولې خلک دا سوچ کوي ولې دې خلکو ته دا بد روز محتاجېږي نه بس دا هر یو انسان خپل خپل ضمیر وي ځینې داسې د هغه چې یو سړي وس راشي خو چې الله یې نه غواړي که نه نو هغه له پړه کې د هغه نه اچي چې الله کوم انسان لوس ورکړي او هغه یې ځان ته نه رانږدې کوي که نه نو هغه له پړه کې صدقه نه اچي کینې زما هېڅ ته هم ضرورت نه و خو لکه اوس زه تړنه مجبوره یم نو زه څه وکړم او ستاسو څومره وخت وشو چې په دې ځای کې تاسو ژوند کوئ او هغه ځای داسې دی چې دا ستاسو کچن هم دی دا ستاسو کمره هم ده دا ستاسو هر سر څه دي د دې دا دویم کال دی دوه کاله وشو چې دې کې زه دا وخت تېروم خو لکه اوس چې زما ژوند خو اوس داسې دی چې لکه درنګ کې لکه په ډب ناسته مرغۍ یم اوس پته نه لګي چې زه ګنټه پس مرم خدای را له ډېر عمر راکوي خو لکه څه زما نه وروسته به دا واړه څه کوي لکه زما په جمدونو ته دې راشه نه وي نو لکه بیا چې د دې څه دغه د اوسېدو ځای نه وي د دې کوټې نه یې بار د دې سفر نه یې هم بار کړي نو دې به څه ژوند دي څه به دغه زه خو به یو طرف ته شم په ما به خبرې واوړي خو لکه دا پېغله ښځه ده دا به څه کوي کتونکو اکثر مونږ له په دې په ځای کې ډېر خفګان راشي چې کله د داسې بې وسو غریبو کور ته لاړ شو د هغوی هغه حالات وګورو او د هغوی ژوند د تکلیفونو په دغه تکلیف کې په دغه سختو کې د دوی دا سختې سو خپلې سختې نه ګڼي نو یقینا خفه شو چې ولې مونږ مسلمانان نه یو ولې دا نن چې زه کامیاب یم نن زه خوشحاله یم زما ستاسو په دغه منډه توړه کې موږ سره د دې عیسه نه کېږي کتونکو د الله خاطر وکړه د الله د رضا لپاره څومره چې زما ستاسو په سیمه داسې بې وسه غریب خلک دي نو د الله د رضا لپاره د خپلو خوشحالیانو سره د خپلو منډو تړلو سره د دوی دا سختې لږې خپلې سختې ګڼي دا خو مه کوئ که نه چې د داسې بې وسو غریبو خلکو در ته ورځی نه د هغې هغه ماتې ګوډې جونګوڼې ته ورځی نه او د هغوی نه دا تپوس نه کوي لالا جان څه وایي وی زما مثال خو د مرغۍ دی پته نشته ګنټه پس مړ کېږم ورځ پس مړ کېږم هغه الله ته پته ده خو وی زما په ژوندونه داسې حال له وایي زه وایم چې زما د مر نه پس پره دې کور والا د دې زنانو څه حال وي الله اکبر لالا جانه انشاءالله مونږ راغلو زمونږ د دې راتګ نه پس تا سره به هغه خلک ودرېږي کم خلک چې په انسانیت ځان قرباني کم خلک د الله د رضا لپاره منډه تړل لګي هغه به تاسو سره ودرېږي خو د ټولو نه اول دا راته وویل لالا جانه په زړه باندې څه ارمان لري چې ته وایي زما ارمان پوره شي الله تعالی زما هغه کمی برابر کړي هغه سر ته ورسي ارمان مې دا دی چې زما په جندون باندې زما را ښځې کوډګۍ وشي ولې لالا جانه ولې خفه شو ولې په سترګو کې اوخره اوخه لالا جانه ګیله من شوې نو به تاسو ژوند دی داسې ژوند دی داسې زندګي ده چې کله ښه ومه نو ما به ټولو خپلو خپلوانو سره امداد کوو
نن هغه خپله پروان دي چې زما خواره نه راځي. الله اكبر. پته نشته چې زه اوس دې خپل خوږ لالا جان له په کومو ټکو کې زه ډاډ ورکم، او زه دې لالا جان ته زه نن څه ووم چې لالا الله به خیر کړي. زموږ زړونه نن دومره سخ شوي دي که نه، مونږ نن دومره په خوب اوده پراته یو که نه، چې زما ستا په سیمه زما ستا خوږ لالا جان نن دومره په بد حال دی. مونږ بیا خو د داسې بېوسو غریبو خلکو خبر نه اخلو، بیا خو مونږ د داسې بېوسو غریبو خلکو هغه درد خپل درد نه ګڼو. کتونکو تاسو خپل اندازه واخلئ، خپله سوچ وکړئ که نه، زما ستا په کور کې زما ستا مشر څومره د خوشحالۍ ژوند کوي، هغوی ته په کمره کې هر څه څومره سل په سل وي، چې سړزي شي ځان له ورته ګرمې هیټرې لګېدلې، چې ګرمي شي که نه نو اے سی ګان ورته لګېدلې وي. دلته کې خو نه بجلی شته، دلته کې خو نه اے سی شته، دلته کې خو نه هیټر شته. دلته کې زه ژوند داسې تېروم چې کله وریش شي او نری نری ساسکې را شروع شي، هغه ساسکې زما په زړه باندې کېږي، هغه ساسکې سر زما زړه دردونه شروع کړي چې زه یم الله څه به کېږي. دا به آخر کېږي سو، زه د ګټې وټې نه یم، زه دومره پیسې ګټلې نشم چې زه پیسې وګټم او ځان له پې یو کوړګۍ اباده کړم. الله اکبر. کتونکو څوک چې اوس مونږ ته ناست دی، څوک د دې لالا جان دغه بې وسي غریبي ګورې، د الله په خاطر د الله د رضا لپاره سوال درته کوم، مینت درته کوم، لاس درته نیسم چې دا لالا جان خپل لالا جان وګڼې، او دا لالا جان په زړه باندې صرف دا ارمان لري که نه چې ماله صرف یو کوړګۍ جوړه کړې چې زما د دې زرڼو ژوند لږ د عزت شي، زما د دې زرڼو لږ ژوند د خوشحالۍ شي. دا زما کچن خوم دی، دا زما کمره خوم ده. الله خیر لالا جانه، الله تعالی به خیر کړي، هر څه به الله تعالی در کړي، د زړه ارمانونه به الله تعالی پوره کړي. دا مو وایي چې زه یوازې یم، زما سوچته نه او زه به جاړم صرف، نه، الله به دا سختې ختمې کړي. ماشاء الله دې تاسو له ډېر ژوند او عمر در کړي، خدای پاک هم د دواړو جانو خوشحالۍ نصیب کا. او زما سره نور څه دي، وایي زما سره خو صرف دا کړه چې زه به ته دعاګانې کوم. لالا جانه، د یار حسین بازار ټول خلک درته ناست دي، وینې دي هغه خلک چې تا به وله منډې تړلې کولې، تا به وله د ګاډي تشول، یا به اوړه راغلو، یا به داسې غنم راغلو، یا به داسې درون سه راغلو که نه، هغه وزن به تا د ګاډي نه لرکو، یا به دې لوټ کولو. هغه خلک درته ناست دي، څه غوښتنه دې لري؟ نو بس زه به څه ووایم، دا ټول حالات دي زما ولیده وینې، نو بس خدای پاک دې دې دواړو جانو خوشحالۍ نصیب کړي، چې خپل وس مناسب څه دغرې چاهي، نو بس دې زما دې حالات ته دې وګوري. موبایل سسته لالا جانه، دې که به داسې خلک ستاسو دا حالات وکړو ته غواړي به دا چې تاسو سره منډه تړل وکړي او تاسو له کمره بعد کړي، موبایل سره شته؟ نه جی، زما دې ګاونډي سره شته دی، محمد امین جی صاحب سره. موبایل زه پسې باندې واخلم، د حاجي صاحب لمبر دی، محمد امین حاجي صاحب. لکه موبایل هم نشته؟ نه، هغه به ورکړې ما سره خود، ما ته څه ووایم، په ما باندې یو یو ټیم داسې تېرېږي چې بېګا زما ماشوم زوی د هوټل نه راغی، ما ته ویي چې زه ځم اډه کې به دوره سوکي ور به لري، زه به هغې ته ووایم چې یاره چې ټوله نه نو زما پلار له نه نیمه دوایي راواخلې. ما ته ویم نه، تو ستړی ستومانه رالې، ضرورت نشته ری، شپه را بس تېره به شي. بس د ژبې لاندې مې ګولۍ کېښودله او د نشې ګولۍ راله، مور یې راکړله، بس پرېوتمه. الله به خیر کړي لالا جان، الله به خیر کړي انشاءالله. دا سختې به الله تعالی ختمې کړي،
او الله بده کمرې ارمان هم پوره کی الله با تاسو د دواینو بندوبست موږي ته دمو چې موږ وځي خو تاسو ان شاء الله اغه غیرتمن خلق ولاړ لې کم خلق چې ستا پشان پکور کې خسته ګل پشان مشران لري او دا غو ډیر خیال ساتي تم دا غو مشري او طالب بلاستر کې تا به ان شاء الله د سروس نه مجبوري خو ان شاء الله کتونکو د دې لالا جان دغه خبرې تاسو خپل وره دي دا د دې لالا جان د کور خل دیخوا وګوره کتونکو دا وسو غارمه ټیم دی زماسته په کور کې به څومره ارسو تیار شوی وي قسمه قسم سالم متیاری کې او نن دا لالا جان دومره وس نه لري کنه کتونکو چې په کور کې ځل نه د غارمې لپاره سالن هم نشي تیارولې الله اکبر د لالا جان دومره وس نه کیږي چې ځان لا یو کمره آباد کړي د لالا جان دومره وس نه کیږي چې ځان لا د دردونو دواین راوخلي د زړه بیمار هو کتونکو داسې وي چې هغه ته 24 غنټې دواین سر د پرتی وي او چې کله یو انسان بې وس شي هغه وس نه لري نو ظاهره خبره ده چې هغې به بزان باندې دغه سختې او تکلیفونه تیري خو زه د الله نه امید ساتمه چې انشاءالله الله تعالی زه راوستمه د دې لالا جان دې غریبې جونګوړې ته راوستمه نو زه د الله نه امید ساتمه چې انشاءالله تاسو به ضرور راپاسئ او د دوی به څه نه څه ضرور خیال ساتئ لالا جانه لږ راشئ ما خو له تاسو کتونکو لالا جان عجز خوم بهر ولاړ د دې خپل ګاونډي دغه حالات ګورو نو د هغه هم په سترګو کې وښکي زوما الله تعالی دې زمونږ ستاسو په زړه کې دغه شان انسانیت را پیدا کړي چې مونږ په چم ګاونډ کې په یوسو غریب خلکو باندې دغه شان دردی ګو جړی ګو به الله اکبر لالا جان مون خو راغلو د دې لالا جان حالات ګورو نو یقینا ډیر د تکلیفونو ژوند ته سره تو وي دا څه حالت روان دي نو بس زمونږ بس هو زمونږ غرور دې محلیم دې ګاونډیم دې او حالات په داسې را روان دي خدای تعالی دې هاند جوسه پر اوسترې کني دې یار سینا ډکه بده 22 تر 24 دړو پورې بوره د بازار ناړو لا ادب د گاډي نا کوزولا خپل مزوري به کوله اعلان کړي کله دې ته تعالی مانو په دې کور کې بده سره سره موجودو نن چې دې دړو به مارشه دې کټ تختل دې نو خپل رزق پورې ریان دې نو اوس پکټ کې پروت دې بیمار دې نو دا لشل په خو یو بلکې وندي وسره من دادو خو دې گاوند په امداد خو کیږي نه الله په امداد بکیږي خو گزار سره روانه ده بیگم بده باندې چپرا غلې ده او وړو احسار ما پسې راغله چې مونږ تا پسې بېګا راتلو ور بندو نو ماته چې ور بندو ما پسې به همشه نټه کولې وو زه به راغلی وم ده باندې بېګا شپه چې کومه تېره شوې ده نه هغم ډېر د خفقان وه چې باندې اړه دوراله دوایې خلاصې شوې وو پیسې ورسره وې نه نه یو ګولۍ باندې دغه شپه تېره کړې ده باران پکې باران راغې بیا ما ته وویل چې رب باران مونږ یاره ده په وړه کې بېسره شي مې د مړه کې سم نه راځي د ما چې سوره پورې ځي انشاءالله چې د غریب سړي سره په خپل منډه په خپل غریب وم منډه وم د غریبې خپل ورور به سره وام چې څومره را نه کیږي نو تاسو ورسه په خپل ولیدلو را لې دي زیاته او د خو ماته دا و چې موبایل لا سره نشته ری نو که تاسو په دې باندې خپه کیږي نو موبایل نمبر به زما ورکه نمبر ورکم نو خبرې به د سره کې داخله کو زبا نمبر ماته یو سره ټلیفون کې نو زما موبایل دل کوم به د سره خبرې کی کاغی لس ورکی کې شل ورکی کو ول راضی ک تماشې ل راضی ارسه ملاقات کی نزبې دې زیاته را واړم راضی به د سره مخامخ پکینی کتون کو دا لالا جان دا موبایل نمبر اخلم کو چالم الله تعالی وس ور کړی او د دې لالا جان سره مومن د تل لوکړه د یو خسه کمره باندې شو کتون کو واشرو مې باندې شو کیمرمن سي داسې ته دا دونی مې مرلې کو کیمرا تاو کا د دو پکور کې واشروم کتون کو نشته کیچن نشته بس دغه د بی وسې د غریبې دغه کور دی او په دې کې لالا جان جون کوي نظام کو تاسو سره د خپل بچو نوړې شریک کړه او د دې لالا جان سره مومنډ تر لوک نه دی به جون خسته شي اما تاسو ته دعاګان وکړه لالا جان د موبایل نمبر تاسو له خپل وې 0341 90 85 064 او دا کوم علاقې ته چې راغلو دا علاقې مو وایې کې دي چې د یروسین د ثوابې زیات تر خلک دلته راځي او ملاقات وسر کې نو دا کوم علاقې ده دا جی زم دې زم سره خان کوټه مخکې زمونږ ویډیو جمعه چې دا هغه جمعه سره چې کوم موږ لرونو به یا ناغري اکه جمعه واقع ده کور دی او دا به د پخره قسم خورم چې ګوره خل په د دوره ګوره جمعه تم نشی راتلې نو زمونږ خدا هغه زم محله ده کوم چې مخکې مونږ زه خو ته شپه کالو شجرا غره ما دی وته زمانه مخکې راغله دي ادا ک دونی مرلې زه پکې ده دی په دې کې ووسی نو نور خمار څه خبرې نه بس وې ما دې غریبې کې هو الله دې پټول مندي اسانتیا راولي کتونکو
بس دغه زما د دې لالجان خبره هم تاسو ور دي یقینا بے وسه خلک دي غریب خلک دي د غریبۍ د بے وسه نه به تاسو خپل اندازې لګیدلی چې دغه لالجان څومره د سخت ژوند کوي کله چې دلته راغلم او دې لالجان سره زه ناسم ماته وی لکه زه به ویډیو کې سوې ما زه به ویډیو کې څه خبرې کوم اسی نه سبا ما پورې خلک وخندي اسی نه خلک راته وی چې تا ولی ویډیو کوله خو زه سو کوم زه خو دومره نن په بد حال یم چې زما په کور کې دوای نشته زما په کور کې د روټې درک نه لګي او زه په دې ځای کې ژوند کوم نو وی زه بس کوم خو یې بچی مجبور شوم دې ویډیو ته کینم چې الله تعالی دومره سوکرا پاسي چې زما سره منډه تللو کې نو کتونکو مونږ هم راغلو د الله د رضا لپاره دغه ویډیو موکړه تاسو له مخه ته کې خو دا کو څوک هم وس لري او را پاسي د دوی خدمت کو ان شاء الله دا به وس غریب خلک په مونږ تاسو ته ډېری دعاګانې کوي اسلام جانا الله تعالی بخیر کې ان شاء الله الله به دا سخت خدمت کوي او تاسو خو پکېږه ما جانې مزګه تاسو د زړه بيماري کنه تاسو له خپګان نه دیو ان شاء الله الله به تاسو له هر څه درکې ښا الله به تعالی خیر سخت پلک امر درکې او شروع به موشي او بيماري دا وای نه به موشي ښا بس تاسو صرف دعاګانې کوي کوم خلک چې تاسو سره درېږي کنه هغه صرف د دعاګانو ضرورت مند دي ان شاء الله د خپل بچو نه منوړې جدا کی کنه او تاسو له بدرګي ښا ان شاء الله یوازې نه دا بي وسی غريبي دا سخت یوازې ستانه دي داسې دلقه دا ستاج کم حالات داسې د چرګه دا ما په کور دي دا به خپل درد خپل تکلیف ګڼم او ان شاء الله دا خپل درد او تکلیف په مونږه د الله په طاقت سره مونږ ډېر زر ختم کوخه ٹھیک ده بس رب دعاګانی خو الله دې تاسو له ډېر ژوند او عمر درکې په پاکم له جوړو جانو خوشاله نصیب او دا وخت تاسو سره مزنه کې داسې په داسې عمر کې داسې مشرانو سره خندا مزه کې خو جوړه بنخه خا صحیح ده صحیح ده ان شاء الله الله بخیر کې صحیح ده